مسویر خان کاکر د بیا زابې د پاره نن مردل تر غون سوی د احتجاج شروع دی. احتجاج د یول صورت سره شروع دی. مرشټه ډونر تال وکي د ټوله کټیت قانون باندې بیا مردا پیجام ارتال کالوار کې نن پیجام ارتال دی په ټوله صبح کې. نو مرد راغو پرې د ارتال جاری کوو، دراغو پرې جاری ساتو د ازمر احتجاج چې درڅو پرې به دغه ریایي نی مسویر کاکر نو مرد ریایي نه بزابي بازیابی نه سوی دراغو پر بد احتجاج روان وي او ان شاء الله تعالی از مردا کوشش دی حکومت سمر بار بار دا مطالبه کړی ده چې ژر تر ژره د بازیابی په عمل کې راولي، ورنه مر مزید احتجاج کو نه کاروبار بالکل تباس ده. ګوره دا کاروبار په دې تباکیری چې دا د بتخوري بازار ګرم سي او د سکول کښنیان غلی نو باغه دکاندار دکانداري څنګه وکي چې د بچي غلا کړی دا ګډه وس پریشان دي. د دې خلکو ډیر څل ویر دکان په لیاقت بازار کې دا ټول بند لار دي ګډه پریشان دي پر احتجاج دي. موږ د کوټ شار بالکل سنسان دي، تاسو معلوم دي چې وینستا په مخ کې دي. نو ډیره د پریشانی خبره ده د تاجران د پاره، د کوټ د عوام د پاره، او موږ داری واجونه ختم کوو. داری واج موږ په یو صورت نه قبولو. دا د بتخوري د کښنیانو د اغوا ده، د دې معصوم کښنی چې کوم د بازیابی مسله ده. نن دولسم ورځ ده، حکومت بالکل دا ټیم نه د غوښته نه د دسترګيسته دا ټیم، یعنی تاسو ته معلومه ده د اسمبلی تر مخ د ایکوټ تر مخ دالته ټول ادارې موجوده دي. دوله سورځي ارتال روان دي، درنې روان دي، ټول شاسي پاتيان روان دي. د ټول ولس دا مطالبه ده چې دا دی ریاسي، لیکن دا ټیم اپوردی کوي ټسه مس نه اوري. حکومت دا ټیم بالکل حکومت دا ټیم مکمل خاموش دی، د یو جواب نستا.